ته مجاهد یې، ته به ستړی ستړی مرې زړګیه. نه به د ورځې ویده کېږي نه د شپې زړګیه. ته مجاهد یې، ته به ستړی ستړی مرې زړګیه. ته به د کونډې په تور سر باندې ټیکری خوروي، بورې ادې ته به وزر لکه بچی خوروي. ته به بچي د شهیدانو په اوږو ګرځوي. ته به یتیم ته د یو پلار غوندې تندی خوروي. ته به د خان غوندې نخرې او پټکې نه کوې. ته به د کلي ماشومانو ته پوزی خوروي. ته که مړ کېږې هم بنده ته به فریاد نه کوې. ته به تنها پروردګار ته خپل زړګی خوروي. ته به د کونډې په تور سر باندې ټیکری خوروي، بورې ادې ته به وزر لکه بچی خوروي. ته به بچي د شهیدانو په اوږو ګرځوي. ته به یتیم ته د یو پلار غوندې تندی خوروي. ته به د خان غوندې نخرې او پټکې نه کوې. ته به د کلي ماشومانو ته پوزی خوروي. ته که مړ کېږې هم بنده ته به فریاد نه کوې. ته به تنها پروردګار ته خپل زړګی خوروي. ته به وړوکي دښمنان خپل عاشقان جوړوي. ته به هر خواته محبت ژوندی ژوندی خوروي. ته به اخلاق د پیغمبر پیدا کوې زړګیه. ته مجاهد یې، ته به ستړی ستړی مرې زړګیه. ته یو داعی یې، ته به هر فن د دنیا زده کوې. ته به دا ځمکه دریابونه او فضا زده کوې. ته به عالم، ته به استاد، ته به امام جوړېږي. ته به په سټیج محراب منبر باندې وینا زده کوې. قرآن به سم وایې، د هر حرف احترام به کوې. قرآن به سم وایې، د هر حرف احترام به کوې. ته به ادغام، ته به اظهار، ته به اخفاظ زده کوې. په بیولوژي او جیولوژي باندې به سر خلاصوي. په بیولوژي او جیولوژي باندې به سر خلاصوي. ته به فزیک او ریاضي، ته به کیمیا زده کوې. ته به عالم، ته به استاد، ته به امام جوړېږي. ته به په سټیج محراب منبر باندې وینا زده کوې. قرآن به سم وایې، د هر حرف احترام به کوې. ته به ادغام، ته به اظهار، ته به اخفاظ زده کوې. په بیولوژي او جیولوژي باندې به سر خلاصوي. ته به فزیک او ریاضي، ته به کیمیا زده کوې. تا ته به شپږ واړه نمبرې تبلیغ زده وي. ته به اذکار، ګشت، مشوره او تقاضا زده کوې. کبر به نه کوې چې کوږ په لاره ځې زړګیه. ته مجاهد یې، ته به ستړی ستړی مرې زړګیه. سپېڅلې مینه ده په دې کې به هجران قبلوي. د یار لخوا نه به هر رنګه امتحان قبلوي. د حورو مهر کې به شاته شاته نه کېږي. ته به حکمونه په سر سترګو د جانان قبلوي. په سر د تورو به د حورو غېږ ته لاره وهې. دغسې ګټه کې به دغسې تاوان قبلوي. ته به ولچکې زولنې په چوپه خوله شرنګوي. ته به زخمونه قبلوي، ته به زندان قبلوي. ته به د ژوند د سوکالیو نه بې برخې ګرځي. قطار د اوښکو به همیش په خپل ګریوان قبلوي. د شپې به پټې پټې اوښکې تویوي زړګیه. ته مجاهد یې، ته به ستړی ستړی مرې زړګیه. ته به کافر ته لاس د تورې په تیکي باندې ږدې. ته به کافر ته لاس د تورې په تیکي باندې ږدې، خو مسلمان ته به لاسونه په تندي باندې ږدې. ته به طوفان د نوح په خپلو دښمنانو ګورې. ته به کشتۍ روغه رمټه په جودي باندې ږدې. که د عرش سیوري ته دمه غواړې په ورځ د محشر، خزان به نوم د زندګۍ په پسرلي باندې ږدې. د انتقام په ورځ به ځان لکه یوسف جوړوې. منم چې ګوتې به له درده په زړګي باندې ږدې. خزان که د عرش سیوري ته دمه غواړې په ورځ د محشر، خزان به نوم د زندګۍ په پسرلي باندې ږدې. د انتقام په ورځ به ځان لکه یوسف جوړوې. منم چې ګوتې به له درده په زړګي باندې ږدې. د ضرورت په وخت به ځان استشهادي جوړوې. ګوتې به سمې په بټنه د مرګي باندې ږدې. په شهادت به د خپل عشق ثابتوې زړګیه. ته مجاهد یې، ته به ستړی ستړی مرې زړګیه. دا بزدلي ده په سختۍ کې به ځان نه وباسې. که همت وکړې د هر څه نه به یو څه وباسې. خلک لګیا دي له خوږې ګوړې اچار جوړوي. تکړه شه ته به له مرچکو نه خواږه وباسې. دا بزدلي ده په سختۍ کې به ځان نه وباسې. که همت وکړې د هر څه نه به یو څه وباسې. خلک لګیا دي له خوږې ګوړې اچار جوړوي. تکړه شه ته به له مرچکو نه خواږه وباسې. خلک د کاڼي غوندې شوي دي منم در سره. ته که موسی شې له دې کاڼو به اوبه وباسې. په خدای چې مړ شي هر سړی به دې اتل یادوي. په ژوند دې نه ستایي څوک، دا به دې له زړه وباسې. د انتقام په وخت به هر څه ته اور نه ورکوي. فکر به سم ساتي، له وچو به لامده وباسې. په خدای چې مړ شي هر سړی به دې اتل یادوي. په ژوند دې نه ستایي څوک، دا به دې له زړه وباسې. د انتقام په وخت به هر څه ته اور نه ورکوي. فکر به سم ساتي، له وچو به لامده وباسې. په خپل هنر به خلک ځان پسې کوي زړګیه. ته مجاهد یې، ته به ستړی ستړی مرې زړګیه.
ویښه نړۍ نسی پزغر د دیناره کړې ده یا شریعت یا شهادت دی فیصله کړې ده. تا د جنت په قیمت سر په ذوالجلال خرڅ کړی، تا د الله سره سودا او معامله کړې ده. په ژوند مین نشي، ذلیل بشي، بدرنګه بشي، مرګ په سنګر کې نه دی. تا خو تجربه کړې ده، تا خو پرون د ټانګ او جاز نه مارکه ګټلې، تا خو په تش لاس د جهان مقابله کړې ده. ګوره ځان پیژنې زما د سنګرو ملګریا، تر شهادت دې زما سره وعده کړې ده. دوکه دې نه کړي د دوبۍ رنګین شپې زړګیا. ته مجاهد یې، ته به ستړی ستړی مرې زړګیا. ته مجاهد یې، ته به کلک لکه کمر جوړېږي. ته مجاهد یې، ته به کلک لکه کمر جوړېږي. ته به د عدل نمونه فاروق عمر جوړېږي. ستا به دوستي او دښمني د دین معیار باندې وي. د دین دښمن ته به خطر دوست اختر جوړېږي. ته به د خلکو نه ګوهر ګوهر دعاوې اخلي. ته به د زړونو خریدار، ته به زرګر جوړېږي. ته به تیاره کې د سپوږمۍ غوندې رڼا نه کوې، ته به د شپو نه زړه وباسې، ته به لمر جوړېږي. ته به د خلکو نه ګوهر ګوهر دعاوې اخلي. ته به د زړونو خریدار، ته به زرګر جوړېږي. ته به تیاره کې د سپوږمۍ غوندې رڼا نه کوې، ته به د شپو نه زړه وباسې، ته به لمر جوړېږي. چې ته شهید سي او زخمونه د ټټر باندې وي، صادقه هله به د خلکو د زړه سر جوړېږي. ډېر ګیلې به په زړګي ځان سره وړې زړګیا. ته مجاهد یې، ته به ستړی ستړی مرې زړګیا. ته مجاهد یې، ته به ستړی ستړی مرې زړګیا. قدرمن حاجي صاحب، الله اکبر، الله اکبر. ته مجاهد یې، ته به ستړی ستړی مرې زړګیا.